رهانزي مبارکزي بشپګشتم آیینی ترمیم دغه غوډون نو نه خبره وا زما په دې باندې وی تاسو ته تا پته وی چې دغه ترمیم سرته راسي ده په دغه ترمیم ا پاسکی دوکي د ډېرو سیاسي مشرانو چهره همه تراله داوی پگی خپل خپل مپادات او تضادات همه تراله واخیر کار دغه آیینی ترمیم هغه سره تو را سی دو اوس دغه آیینی ترمیم کې سدی سونه شو او بلا ول بتوم وای چې مولانا پلارمان مننه تاریخ انساب بیرسٹر گوهر امبئی چې د مولانا پلارمان مننه او دغه شانتی نور ګوندور مشرانم داسې خبرې خي یاغه مننه نو مطلب دا چې څا سره وڅټو ناغه دا ترمیم پاسکه او داغه پخوهه باندې پاشو اورا د سناوالا موي چې کوم حکومت ترمیمو هغه مسترد شي وي د تحریک انصاف او د مولانا پررمان یعنی د جمعیت علماء اسلام کوم ترمیمو هغه پاشو دا تاسو په پته ویده پر کارت خبرې دي وګرانو ګتون کو پدې کیو یو لسکسان غداران ګرځیدل او په دغه غداران غد کې یو هغه آزاد امیدوار چ دا خپل رور د قاتلا په نوم باندې د باجول خلکو ول وټ ورکړو مبارک زیب خوم دي د ری دا دا خان زیب شهید رو عام به کې غدار ګرځیدل دي عام بس امپوستونه شي وې دي اوس دلته کې زموري صوبې ټک کارن کېږي او خلکو وټ سلور کړي د عمران خان رهایل وټ ورکړي بس په دې خبره ختمه دا اوس مبارک زیب وای چې مال خلکو وټ سلره کړي دي زما ضرور قاتلان نیولره اوس مسلملګرون دغه دوینه مطابق چېغه سره واده کړی دا چې دا ضرور قاتلان به گرفتاری کی دا یو 1 منټ او 32 سکند خبرې دي په یو ټی وی چینل باندې د پاکستان تحریک انصاف یو منتخب نمائنده کې لګي په غور سره وره پارک زیب مبارک زیب کو. زیب کو اس کے باوجود لیکن وہ لڑکا چونکہ اس کی کمیٹمنٹ تھی لوگوں کے ساتھ وہ ازاد جیتا ہے اور آپ کے ساتھ ہے آج آج بھی باوجود اس کے کہ اس کو ہم نے قبول نہیں کیا باوجود اس کے کہ آج تک میں یہ آپ کو ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ ابھی تک وہ ہماری پارلیمانی کمیٹی جو ورس آپ گروپ ہے اس میں نہیں ہے ابھی تک اس کو میٹنگ میں نہیں بلائے جاتا ہے ابھی تک جو ہے وہ آبی پارٹی وہ کرنا چاہتا ہے وہ بیچارہ کہ اس کو پتا ہے کہ ان کے کے لوگوں کا خان پہ اعتماد ہے وہ خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اچھا یہ میری انفارمیشن درست ہے کہ عمران خان نے ڈیالا جیل سے یہ کہا تھا کہ مبارک زیب کو ٹکٹ دی جائے اس کے باوجود اس کو ٹکٹ نہیں ملی بالکل جی بالکل یہ, یہ بالکل یہ درست اچھا تو اب اگر مبارک زیب آزاد الیکشن جیت کے بھی آزاد امیدوار کی حیثیت سے جیت کے بھی وہ تحریک انصاف ہی کے ساتھ کھڑا ہے تو اس کو پارلیمانی پارٹی میں کیوں شامل نہیں کیا جاتا تو یہ تو میرا خیال ایک قیادت کو ابھی احساس ہوا ہے ابھی چیف منسٹر صاحب نے بھی اس کے ساتھ دو ملاقاتی کی اور ابھی جو ہے ابھی میں انشاءاللہ امید تو ہے کہ نیکسٹ کمیٹی میں جو ہماری پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے اس کو بلایا جاتا ہے لیکن اس کو پتہ ہے کہ اگر میں نے سیاست کرنی ہے تو عمران خان کے ساتھ کہ اس کا سروائیول کا مسئلہ ہے تو اس لیے پاکستان تاریخ انصاف پر عمران خان کے ساتھ جڑا رہتا ہے باوجود اس کے کہ یہاں پر ایک ایک ووٹ کتنا قیمتی ہے اس کو جو ہے وہ بیچارہ خود آ کے اس نے جب حلف لے رہا تھا تو خان کی تصویر اس کے سامنے تھی اس نے پاک پی ٹی ای کا اجنڈا اس کے باوجود اس کو ہم نے ویلکم نہیں کیا تو اس کو پتہ ہے کہ لوگ عمران خان کے ساتھ آگران کو تن کو تاسو لدگا پاکستان تحریک انصاف لدگا نمائندہ خبر ہو رہے دے اوہی چھ مبارک زیب لامنگ پا گروپ کے ندیٹ کری مبارک زیب لامنگ تسلیم کرے ندی مبارک زیب لامنگ منل ندی نو چھ کم خلق پا دی سوشل میڈیا باندی مبارزه پس پوسټونه کوي نو لغ خپل سوچو کې او په خپل غریوان کې سرخ کاته کې چې آیا دیبا د بوت پالیشر وخت کوي چمچې غریب کوي اوټي واغسته تر دې وخت ته پوري نو وزرالۍ د دا ضرور دا غم کې شریک شوه دی نو ول وزرالۍ د ټلیفون پیو دی پیوته کړې دي او نو اغسر سپیشرب شوه دی او ترقیاتی کارونه خوغه خیر خیریت ته خو بل دا چانم ته پوسنه کو ابله زم دایمنه را نازل شو دلته کی اغه وی چیره ماتم د کروڑا روپو اپر شوه دی بل خو خبره کیږي کی خلک په زور زبردسته باندې او چتولی نو بیا په زور زبردسته دی ولینو چتو او جده پیسو پرکلو پکارو چی پاتیم باندې دا خبره شیوه کی ماته د پیسو اپر شوه شو دی اوس په دې غدارانو کی یو دا شاه محمود قریشی زوی زين قریشی دی چې داغه خورم الیکشن ته ولاړې وا او د زین قریشی کورواله ملیکشن ته ولاړې وا د مرصي سیاست په وجې باندې زین قریشی أغله بچته هغه باندې د غددارې فتوا نه دلګې دلي و دې کې تاریخین صاحب پینځو کسانو وټه چولې سلور کسانې ز ستاپنې کې نو دي شو او مولانا فیررحمن یا بل سوټ کا مواچی نو دغه سلور کسب وټه چی او دې کې دوه سنټران چغه د بلوچستان سره تعلق ساتي چې غوي او ټا چولم نه دي اغم پدې کې غداره کې راغلي دي واخر کار د مولانا فضل الرحمن صاحب د تاریخ انساب دغه ترمیم چې کوم دی نو پاشو خدلته تضادات دي دغلا پند مولانا فضل الرحمن صاحب چې کومه پته چال کړه د تاریخ انساب بداسه کم مشرنوي اسد قیصر برستر گوخر چې سونه نمونه دي چې دغه زیته تلي دي بن سبا دغه کوک چې کم دي اغا د هر مارکیټلې د میډیا زینت جوړ شوی دی چې الوا قرل له داخکل کتل غوسه بتل تحریک انصاف ځان لګه ټوکلا عمران خان صاحب لګه ټوکلا ورکر لګه ټوکلا ترمیم یې پاس ک داګه ټوکلا هو ترمیم دادا ہوئی دا. ترمیم دې د مولانا پرلمان صاحب ترمیم دراز صلوات علیه و, و دازه کو دا دا. دا تون کوور دا ور ډیره مخه خبره دا چې دې ټوله د مولانا پرلمان صاحب خصيبته نو کړل اوسو ته دې ظلم نشي ویلې مشرانو دا مشرانو یی داسې صفته نوکرل چېغه د سیاستکارو خدامولانو په لرامن صاحب سیاست هغه چې کومه پتو چاله کړه او په داسې ټیم کې خلک وباندزان منل دا, دا یو خسياسي کار دی هغه په دی پی ٹی ای ولای وباندزان اومنه پا پیپل پارټی زانو منو حکومت زان اومنه او ټول خبرې نظر حوالہ خودبه خپل خبرو کې چرته د عمران خان ذکر نه کړ مولانا صاحب کول الدول د غرونوګورا دا بورالزی به ځکه نه کړي دا بلاول بټو به کړي زرداری به کړي نوو شریف به کړي خو په دا سوله چې غو برسترز به هر سره یو پریس کانفرنس کړي دا غو بل سره کړي او خبرې نه کړي له دې تازه ذلت کې په دې باندې د غدارۍ په توګه غو پ مبارک زی باندی دا دل چې سوکټلې دي په دې باندې چې راغله لیډر یا ورته میسج نه کړي چې مونږ د عمران خان ویلي نه دي آ چہ موږ تیمران خان ویلي دلترا ليګل یو دا خبره د ناغاویا په خپل تغیر کې میچره عمران خان صاحب داوا فدرال ليګل دیسره ځما دا خبره او یوسومره خبره شي وي د ناغ سره خبره نشي شي خو دلته د مبارک زیب بانديزو دا خبره لکومه چې دغه یو تغیر او مه ترازی او خلکو تدوي چې خو په یخدې ماغو باندي سوچکې چې مبارک زیب د پی ٹی اې پټی کټ باند الیکشن نه لري کړي اغه یو او نترو ساغوي ایم ان منل دي دا یو حالت ترې دوه باوجود چې کوم دی د پی ټی ای یو نماینده د شهید رې خان زیب په پاتېخوانې لپاره نریتلی ایم ان ای مبارک زیب چې کوم دی نو بار بار اصرار کړی دی چې عمران خان سره زمو ملاقات تماو کې او خان کی متعدد بار چې کوم دی نان خان د ایم ان ای مبارک زیب سره د ملاقات خوښی ازار خون کړي دی خو صوبایي او مرکزی قیادت چې کوم دی ایم ان ای مبارک زیب په اعتماد کې دا اغسطس ضرورت محسوس کړی نه دي د الیکشن په دوران کې برستر گوهر او شيرابزل مروت دا کولو مبارک زیوب چې کوم دي دغه مخالفت کړو او شيرابزل مروت د الیکشن کمپاین په سلسله کې د گلزپر سپورت کړو او دلته راغلو داغه باوجودم شهید ریخان زیوب چې کوم دي پاتې خوانه کې دغه کورته لا نړو پیټي اي ليدرشپ باقاعده اعلان وکړو چې مبارک زیوب خان الیکشن ګټلې دي هو د منګ قبلهونو مبارک زیب خان الیکشن کی کامیابی نه بعد چکم دي خان مبارک زیب شهید چکم دي تصویرونه په لوی ملګری دل باندې په قومي سمله کې د انټری په توګه باندې بالکل هغه خلکو ته خودلو خدایي په وجود پیټي پیټي پیٹی اي لیدر شپ چکم دي نه هغه نظر انداز ک نو په زمنی الیکشن دوران کې پارتي ډسپلن خیالی اوساته او د خپل ترزوی چکم دی د میا حبیب ګل هغه اوړاندې چکمنه نو کی نهسته او دا غ ټیم او د نوځوانانو هغه مایوسی چکماند او هغه ختمه کړل او ترنن وظیفه ورې خانزيب چکم دی د غر د قاتلان چکمنه نه ګریبتار نشو او د قاتلان او ګرفتاري چې کوم دی نو ټول باجو او عامو مطالبه ده مبارک زیب خان بار بار نظرنداست چې دوی باوجود چې کوم دی پی ٹی ای سره خپل ناتا ندامت کړي او دا دی خدا پوره اغتلې دي چې په ان موقع باندې مبارک زیب خان اخمیت چې اوچت شو نو نن چې کوم دی په افغانستان تنقید کوي دا حق دا یو سچ بیان دی او پدې کې ایس قسمه ده چې شش په نماز وسې او یې نه مبارک زیب خان اخېری حد پورې رسیدو له باره دغه خپل پیسې چې کومه کارې ګرانو کوتونکو لیک به پیټي کارکونان بسو چې څوک چې په پوسټ نه کوي وروره شهید شو پارټي دې نه تسلیمې وزیر اعلی دې نه تسلیمې ا ډي پي او ته سو پرتقال نه کوي سو کول پاتې خوانې لنزي سو کو سرکینی نه نن هغه چې کم دي د دا غدارې دغه دا غد کیږي ټکرشه شامه متقورې شي بس د دا غدارې چې دغه زوی چې کم دي اپټشيو او بیا ویډیو را لاله ویډیو غا ریکارټ کای او دا معلوماتو کې چې ویډیو د خپل اکاونټ نه نه شر کای سو مو مخالف کسان چې کوم دی دا غا ویډیو شر کای او بیا ډیر روس چې کوم دی نه غا د خپل اکاونټ نه شر کای نو دا ټوله خبري چې دا په نظر کې او ساته مبارک زه د با جوړ خلکو لپاره یقینا چو ډیره بخته پیسې لکړی دا زکه خو پدی کی نو نس ته خلکو کار کول شي او نو دغه ایمپیګانو ایمینانګر د ځن ته پوس نشي کولین ځقام بس ته پوس کی ډیره بخته پیسې لکړل الله د کی چې د با جوړ د خلکو د ترقيه عمل او د مبارزه قاتلان چې کوم دی باغیخي مانو کی د حکومت ولرا برسی کی او ګرفتاري کی